बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जमा नूम अजीम खान दे और ज रेडियो पाकिस्तान सर और पाकिस्तान टेलीविजन सर आ दे आर्टिस्ट पर हैसियत कार कुम और द दीन अलावा जो न्यूट्रिशनिस्ट होम यम और यो हेल्थ प्रोफेशनल होम यम नो जन एन सर द कोरोना वायरस हवाले सर यो सो खबर शेयर कुम आज कम डेरी जरूरी थी पगे बान अमल कुल डेरी जरूरी थी। कोरोना वायरस यो डेर खतरनाक वायरस थे دا چې کوم دی زیات تر هغه خلک افیکټ کوي، مطلب دا دوه قسمه خلک افیکټ کوي. یو هغه خلک چې کوم ډیزیز پرسنز وي، مطلب ډیزیز پیپل نه دا مطلب شو چې چاته څوک د سی وی ډی پیشنټ وي، څوک ډایبیټک کیدی شي، چاته کینسر وي یا څوک کرونیک ریسپایرټری ډیزیز وي، هغوی ته نو دا خلک ته ډېر زیات افیکټ کوي. دویمه خبره دې کې دا ده چې دا الډر ایج والا خلک چې کوم دي، لکه مطلب 45 نه 50 سال نه چې عمر زیات وي، هغه خلک دا ډېر زیات افیکټ کوي. اوس خبره دا راځي چې د دې وایرس نه بچ کېدل څنګه دي. نو د دې وایرس نه بچ کېدو نه دپاره چې کوم دي، موږ ټولو په کار دي چې موږ ته هر انسان ته د دې وایرس باره کې څه نه څه انفارمیشن وي. نو زه تاسو سره یو څو خبرې به داسې شیر کوم اوسه چې هغې د وجې نه دا وایرس چې کوم دی دا بل کس ته به څنګه ټرانسفر کېږي. نو د دې دوه صورت کېدی شي، یو خو هغه که یو کس ټوخیو کې د هغه د خولې نه د لاړو یو ډراپ چې کوم دی هغه لاړ شي د بل مخ د بل کس په مخ باندې یا په جامو باندې پروزي او هغه په څه طریقه باندې انهیل کړي، نو دا وایرس په هغه ته ټرانسفر شي. دویمه غټه وجه د دې دا کېدی شي که یو کس انټو شو کې هغه د پوزې نه څه قسمه اوبه یا د هغه د پوزې نه داسې څه ډراپس بل کس باندې پروزي، نو دې وجې نه هم چې کوم دی هغه ته دا وایرس لګي. ښه، د پریوینشن یو څو ضروري خبرې دي د کورونا وایرس حوالې سره چې هغه زه تاسو سره شیر کوم. موږ ټول له پکار دي چې موږ خپل لاسونه روزانه په صابون سره وینځو، که صابون چا سره نه وي نو هغه سینیټایزر د خامخا یوز کړي، سینیټایزر د ځان سره ساتي. خپل سترګې، مخ، پوزه، لاسونه دا لاسونه چې سره تشکول نه دي پکار. بل هغه خلک چې کوم چې انفیکټډ دي هغوی که کله ټوخی کوي یا که هغه انټوشه کوي، نو هغه له پکار دي چې هغه خپل فیس کور کړي. څنګه به کور کړي؟ د البو سره چې کوم دی خپل فیس کور کړي، نو په اسانۍ سره به بل کس ته هغه ډراپس نه ځي یا ونه ټرانسفر کېږي، د وایرس په اسانۍ سره نه ټرانسفر کېږي. درېیمه خبره دا ماسک اچول، نو ماسک موږ له هم پکار دي چېر سړی واچي، ځکه چې انفیکټډ کسان چې کوم دي هغوی له هم اچول پکار دي او چې کوم انفیکټډ نه دي نو هغوی له هم اچول پکار دي. ښه، ماسک اچولو نه پهله ټولو له پکار دي چې خپل لاسونه په صابون سره صفا وینځي. کله چې ماسک واچي نو د ماسک او د فیس په منځ کې څه سپیس نه دي پکار چې ماسک سپیس پسې فیس پسې چې کوم دي بالکل کلک نښتی وي. دې نه علاوه چې کله موږ ماسک اچولی نو هغه ټایم کې چې کوم دی ماسک ټچ کولو هیڅ ضرورت نه دی پکار، مطلب هغه ماسک نه دی ټچ کول پکار. کله چې ماسک لون شي نو هغه ټایم هغه ماسک بیا ډسپوز کول پکار دي، د هغې په ځای یو نوی ماسک یوز کول پکار دي. د دې نه علاوه ماسک به بالکل ډسپوز کړي چې هغه بیا بل څوک د بل چا په استعمال کې نه راځي. دا ماسک چې کله لرکوی نو دا به د فرنټ نه لرکوی، د فرنټ مې داسې نه نیسئ چې لرې کړي، دا به تاسو د شاته نه تیلې چې کمې دي هغې ته به لاس اچوئ، هغې طریقې سره به دا لرکوی او ډسپوز کوی. دی سوشل ډسټینسینګ یو ورډ به تاسو نن سبا په میډیا باندې ډېر زیات اورئ، نو د دې مطلب څه دی؟ سوشل ډسټینسینګ دا مطلب دی که ته یو کس سره ولاړې نو د هغه نه فاصله پکار ده، مطلب 1 میټر یا 3 فیټ فاصله ضروري ده. زیات تر ټایم خپل په کور کې تیروي، بهر سوزره بهر موزه، او کور کې تاسو ته کفنګ راځي یا فیور د باندې راځي تیز، یا که بریتنګ کې څه مسئلې وي، ساه اخیستو کې څه مسئله راځي تاسو ته، نو تاسو له پکار دي تاسو میډیکل کیئر والا ته چې کوم دی انفارم کړي، او یا چې کوم دی تاسو هاسپټل ته لاړ شئ. ډیټول سپرے چې کوم دی یا تاسو ځان ته واخلې، یا کور کې پخپل هم تاسو سپرے جوړول شئ، کور کې پټول سامانونه باندې، او که چې د هر قسم وایرس وي نو هغه چې ختم شي. د کورونا وایرس یو څو سیمپټمز دي چې هغه اپیئر کیږي په یو انفیکټډ کس باندې، نو هغې کې پہله ډرای کفنګ دی، فیور دی، بریتنگ کې چې کوم دی څه ډیفیکلټی راځي، اور دا کامن سیمپټمز دي موږ سره. د دې نه علاوه سیویر دغه چې کوم دی موږ سره سیویر کورونا وایرس انفیکټډ کس چې کمی هغه به هغه ته زیات تر نمونیا کیس لګېدی شي، نو د دې لپاره موږ سره اونلي لیب ټیسټ چې کوم دی د هغې په وجه باندې موږ دا انډیکیټ کولی شو، نو داسې سخت قسمه سره دغه نشته چې هغې نه موږ ته پته ولګي چې دا کس انفیکټډ دی کورونا وایرس. بله خبره دا راځي چې دا وایرس چې کوم دی دا څونه ټایم پورې په یو سیز باندې یو سرفیس باندې دا تیری یا ټایم تیری، نو دې کې موږ سره وډ راځي لرګي چې کوم دی په هغې باندې دا 4 ورځې پورې ټایم تیری، پلاسټیک شو، کاغذ شو، ګلاس شو، شیشه چې کوم په دې باندې دا 4 ورځې پورې ټایم تیری، سټیل چې کوم دی موږ سره نو سټیل باندې دا 2 ورځې ټایم تیری، او سرجیکل ګلوز چې کوم موږ استعمالو نو هغې باندې دا 8 ګنټو پورې ټایم تیری.